نه تاسو لغه قانون هم پاس کا کنه چې اوس به الک لګي او د الک سره به واده کوي او جنې بلګي او د جنې سره به واده کوي د حضور دین تشاکړه نو رب فرمای فتنی برازی د فتنی نه مراد وې داده چې په دغه ملک کې با قتل و غارت شروع شي یو سړی برا لګي او بل به قتل کوي پته به نه لګيږي چې دا سړی قتل شو پسوج قتل شو د دې ګناه سوا قاتل ته به پته نه وي دا سړی ما اوجنو پس می اوجنو ولې هغه به پیسې اخیستي چا به شوړه ورکړي دې قتل کا پته به ورته نه چې د دې ګناه سدا او سړی به قتل کی نو دا قتل و غارت به شروع شي هر طرف ته به بدمنی شروع شي هر طرف ته به غمونه راپورته شي او هر طرف ته به د وینې یو سرخ لکیر جوړ شي د وین یو سیلاب بجول شي نن هاغه چل شروع دے کنه دے هر طرف ته چکم دے نو قتل و غارت دے هر طرف ته دماکی دی هر طرف ته خلق لگیا دے او یو بل قتل کی دشمنی دی بدمنی دی دا وجہ د صدا وجہ دادا چې مونږ اسلام پرې خو دے ټول خوشحالی په اسلام کې راجم دی نن مونږ اسلام زی خو بس صرف جماعت دی او مدرسه دا د اسلام کار څه دی چې پارلیمنت ته ځان رسوي نن تاسو له هغه قانون هم پاس کا کنه چې اوس به الک لګي او د الک سره به واده کوي او جنۍ به لګي او د جنۍ سره به واده کوي